څنګه چې په جنډه کې تاسو ته ویلی شو چې زمونږ د صوبایي سینئر وایس چیرمین اسد پریدی صاحب په یاد کې منعقد شوې ده. اسد پریدی صاحب ډېر زیات یو لوی شخصیت و او نن که موږ وګورو دې لحاظ سرم که په دې ملک کې یا په دې صوبه کې ډېر زیات غټ خلک شته، ډېر زیات غټ خلک وفات شي، خو د هغه د مرګ نه بعد بیا د غاډو له ذکر نه کیږي. د هغې بنیادي وجه دی چې هغه خلکو ژوند خپل ځان له تیر کړی، او کم خلک چې هغوی خپل ژوند د ولس ته خدمت لپاره تیر کړی. که موږ د صوبې خبره وکړو، د دې پښتنو د خدمت لپاره تیر کړی. نن که موږ کم اجلاس منعقد کړی، اسد پریدی صاحب هغه خپل سټوډنټس لایف، هغه چې کم سیاست کو، هغه قوم پرستۍ سیاست کو، د دې پښتنو سیاست یې کو، او تر اخره پورې هغه هم پک نظریه باندې وو چېره دې پښتنو ته کم تکالیف دي چې د هغې دپاره کوششونه وشي. او نن دا خبره ثابت هم ده، نن که هغه ممکن نه دی، خو د هغه یاد چې کوم دی د ټولو پښتنو سره دی، د هغه درد، د هغوی دا غم، دا یوازې د هغوی د خاندان نه دی، دا د ټولو پښتنو د هغوی غم او درد دی. نن تاسو وګورئ هغه عظیم شخصیت دپاره چې هغه د خیبر اوسیدونکی و، هغه هلته په خیبر کې هم یو ډېره لویه تعزیتي غونډه وشوه، او نن هغه د خیبر اوسیدونکي لا دلته پاشنغر کې هم د هغه دپاره تعزیتي غونډه کیږي. نو دا د دې خبره ده چې یاره څوک د دې قوم دپاره په اصلي معنو کې د دې غریبو خلکو دپاره د دې پښتون ولس دپاره څوک آواز اوچت کړي، د هغې دپاره کوششونه وکړي، نو د هغوی نوم چې کومه دی هغه یاد یې همدغسې زمونږ د شهید وطن حیات محمد خان شیرپاو چې زمونږ د پیدایش نه مخکې د هغه شهادت شوی و. خو نن هم که داسې وګورئ ورکوټو ورکوټو ماشومانو ته هم یاد وي چې حیات محمد خان شیرپاو شهید دا څوک و. د هغې وجه دا ده چې حیات محمد خان شیرپاو هغه که سیاست کو، هغه د پښتون قوم دپاره کو، هغه د غریب ولس دپاره کو، او چې څوک په اصلي معنو کې د قوم خدمت کوي هغه د مرګ نه بعد چې کوم دی هغه هم د قوم ته یاد وي. موږ به د اسد پریدی صاحب چې کوم کوششونه و د هغه هم چې کوم ویجن و موږ به په هغې باندې روان وي، او موږ به دعاګوی چې الله پاک د هغوی قبر چې کوم نور نه ډک کړي، د هغوی پسماندګانو له الله پاک صبر ورکړي، او موږ چې کوم دی زموږ په زړونو کې به انشاءالله هغه همیشه څوک هم چې د قوم دپاره دغه وکړي نو هغه چې کوم دی هغه نه مري، او هغه چې کوم دی د قوم په زړونو کې هغه تل تر تله ژوندی. عزتمندو، دا غونډه تعزیتي پرنس دپاره هم به دې سره سره داسې یو د غم د دې موقع نه پیدا مخلو د ایجنډې یو اسم ګرځېدلې وه چېرا تنظیمي لحاظ سره موږ باندې الیکشن رالې، او موږ ولیدل چې یاره کوم ځای کې کمزورتیا وه، نو دا د تنظیم د لاسه وه. د تنظیم په پارټۍ کې ډېر زیات اهمیت دی، او په هر ځای کې د اکثریت په وجود یا که داسې کوم زموږ دا اکثریت چې کوم و، او دلته په دې تاثیر کې په اقلیت کې چې کوم بدل شو، نو په دې کې هم که یو طرف ته د نورو خلکو کردار و، خو بل طرف ته ګورئ زمونږ د تنظیمي چې کوم دی کومې کمزورۍ وې، نو هغه هم ګورئ مخې ته وي چې یاره بر وقت هغه دغه لحاظ سره چې کومه یو غټې پاټې دپاره په کار و، نو هغسې زمونږ تنظیمونه نشته. په دې باندې به سوچ کوو، تاسو نه مشورې لو دا پاټي چې کومه ده